ز سپیشل مہربانو به خوند کې خدای په نامه په سلامونه مورک علیکم زه روح لال زیم او تاسو سره شمشاد رادیو تلویزیون څخه تاو ده با سونه وران دی کوم د افغانستان د اسلامي اماراتي بهرني چارو سرپرست وزیر مولوی امیر خان متقیل نړيوالو څخه واړي چې تاسو د هغو افغانانو کې سونه ممنې چې وای مونږ له خطر سره مواجه یو په افغانستان کې د هیڅ چار ژوند له خطر سره مواجه نه ده او نړیوال دی بعد د افغانستان سره دمنګي علمی کډرونه و نه باسي دی افغانستان دی کډوالو موضوع یا د افغانستان سره د تاغ وضعیت هغه وخت خپل لاوشت وريسي چې کله تېره حکومت سقوط وکړ او نړیوال افغانستان سره ووتل که څه هم په تېرو شلو کلو واکمنوي چې دغه موستونز موجوده او چې افغانان وتل خو په هغه کچې چې په دغه دوه کلو کې افغانان ووزی نه وو د نن شپه باس مول افغانستان څخه د افغانانو وټل د چ په پروګرام کې را سره درې تنه قدرمن میمنانه دي هر یو دی افغانستان دی فلا او ملي بیدارۍ ګوند مشر خغله یاسین ابی بل میلمره سره سیاسي شنن کوي خغله مولانا عبدالجبار ستانګزای او دی په هنتون استاد خغله ډاکټر زمان ستانزای د تاسې خغله سمه خیر خلاص پروګرام ته ستانزای سې بول یو شمير افغانان له افغانستان څخه به هرځی سلام د وی تاسو ته استاد مولانا وريدونکو ته که څه خبره په یو شمیر کوي زه فکر کوم چې په د تقریبا دو کال کې د غمر مسلمانان له یو پنامې اسلامي نظام <سلام> نه <سلام> نه د تلل افغانستان ته تګ ته د لې که په هالو وختو کې خلک له افغانستانه تګ دل یا له تل مهاجر کېدل آ, یو خارجي تاروز به یاب اشغال او یاب روسان او یاب امریکانو دته دلته دا دلت د دې کې چې اسلامي امارت مسټرغلي او خلق تختی دا ډیر د تاسف زايده په دې چې د تقر روان متاسفه نه پټوله منطقه کې ده هغه هیوادونه چې اسلامي حکومتونه اعلان سويدي په ترکیا کې په ایران کې افغانستان کې پاکستان کې لدوغ ټولنه خلک تښتې دلیل دا و وړاندې کیږي چې دغه سي ټیاره په هاري واد کې چاغه پر مختللې هواډم د درېدل او شرازي مونګمبی ټول بور سره تللیونه یوازې افغانستان خوب که تیارو که تایرانه خبر درسته وله په هغه ودو کې اسلامي حکومتونه اعلان سوي خلک په تاریخ او په خاپور او په پو... هر امکان باندې چې وګوي دوی ولې وځي ا د مشکل ام د غلطه لار او رواندو راوښته دوی انتخابي یعنی یو حاکمیت د شکل را مستکی چې پهغه کې د خلکو ونده د خلکو خوکه د خلکو وګتنه نه مطرح کیږي او غ په واقعیت کې په یو مذهبي استبداد تبديل کیږي هالت په خارج کې د افغانانو ژوند څنګه ده ا وخت چې په دغه هیوادو کې وضعیت هغه سي خرابې تر افغانستانه به تر ده د دې په خاطر چې په دغه هیوادو کې ګر سي مګدلته دی او اوره یو کډوال په صفات باندې راځو اما خلک مو عقیدې ته احترام لري آزاد افکار ته مې احترام لري شخصیت ته مې احترام لري انساني کرامت ته مو احترام لري د وخت سه د انسان دغه اومده ارزښتونو ته احترام و وسي نو لغورسته یاواز موضوعات د اقتصادي د کور کالي وروړي موضوع سه تقریبا په هر چا مکه په دې جامعه کې تر غږی به تر ده اما خلک دغه په خاطر نه زه فکر کوم چې دا خپل د انسان کرامت ته احترام ساتل تر ټولو مهم شی دی یاو شمیرناستانځي سیلوي چې اکثریت افغانان په وټو دي وځي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم محترمو اوریدونکو ته او محترمو لیدونکو ته محترم ملمنوطه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاته ستاسو د سوال په جواب کې بزدا وایم چې په افغانستان کې الحمدلله وس خو ډیر خه امن راغلی امنیات راغلی او دې هیڅ عادي فارا هم خطرناسته کوم کسان چې مخکې په جمهوریت کې کار کاوه د یوې فارا عفصه ویده او حتی اكون تنظیمونا سیدیر متشدد رویه ل طالبان سره خوله له هغوی هم تقریبا په کابل په مزار په هرات په دیژي کېدی اسماعیل خان قیساری او نور هم داسې کسان سیدیر طالبان په شهادت رسولیو د اپيله نګارنه خو هیمنن په امن او امان کې دي طالبانو چې کله عفو وکول او په خپل عفو باندې پوره په پوره ډول باندې با با خپل غطا او تدویجمن پاتې سوي دي متأسفانه چې په سابق کې څومره طالبانو دوستم تسلا کوي خو ده او دې تیاری دی په امریکایانو لخوا څه ګرځيدي او طالبان په سمته شمال کې ما سره سو نو دوستم ټول په شهادت ورسول په اواز دی چې حقوق پر اسلامي راوخېستي ورتکی خو دي چې نور منګه له تاسو رنه جنگي وو منګه جنگ نور له امریکا سره ده نو په موږ ته څنګه وای طالبان هغوی ونیول 15000 15000 طالبان په شهادت ورسول خو بل مقابل طالبان داس یو خه حکمت ناکار واخیسته سیاحغا کسان چې طالبان په شادت رسول او وایي چې عفو او کول دي هغوی د پاران هیڅ خطر نه وجود لري او کوم کسان چې له افغانستان اوزي محترمه دا صرف له افغانستان نه اوزي له ایران اوزي له بنگلاديش اوزي له پاکستان اوزي ډیر پاکستانیان د افغانانو په نوم باندې الت پناوی عقدی لا عرب ممالک و نزی ل مصر نزی د ډیرو اسلامي ملکونو نه عرفه امریکا او کاناډا دي چې خلک زي دا زمينه په خپل غوي مسايده کوي مسلمانان راضي دل ته راسي من غزو فکری په شکل باندې کدوې احيانا لې استقبال اسلامي دین نه و و نه ګرځونې دي او اولاد ته دا خطر مونږه फायदा کوسي اولاد به یې دي خراب کوو ان شاء الله ان شاء الله چې د خصمانان به پدې شو مو اهدافو کې نه کامیا بیږي او د مسلمان زوی چې مسلمان پیدا شوی مسلمان به د افغانستان څخه څوک وځي د اساس په نظر زادة سی وایم چې یو تداد هغه شایقین سی وږي آرام ژوند د ژوندۍ غواړي وایي چې ماته زوړندې ډوډۍ راشي یا ماته امکانات راشي یا د سوسیال سی ورتوي سوسیال پرستان د خلک زی او بازي خلک د کاروبار لپاره زی بازي خلک د تجارت لپاره زی بازي خلک وی ویره څه ور سره پیدا څه وي د سوي چې آینده کې به زه بیا څه امکانات و نه لرم او بعضی خلک خطا کیږي غوی ل فکرنه مستقبل کې فکرنه کوي اوس وای کزا التلاشت مودې ماده فار به څه امکانات برابر ستند پر انساني کرامت دلته نتر سرهږي زه وایم چې ګوره کوم انساني کرامت دلته تر سره کیږي کي و مور زړاسي ایا او پلا زوی راخلی هغه پغې کې شپخانی ته وړي د هغې قدر کې په غې باندې اسخات تقسیمي او په غې باندې دعا کوي او په غې باندې خیرات کوي خو په خارج کې کچیر مورد زړه سي پلا د زور سي مسلمانان خو به اسا تي د خپل پلا ورو د مور به قدر کوي خو هغه غږی کې سي په اسلامي دین کوم خلک مشارف نه دی دی غو مور او پلار خوڅه زاړسي او غو مسكينخانه ته وړي او په مسكينخانه کې مال ته مړکیږي مال ته حکومت ورته توجه وکړ کړي به کې ورته ونه کړل نو دوی په مغځای کې بیا څوک پختنه هم نسی کولای کوم انساني کرامت سي په مسلمانانو کې وجود لري اغه سل په سلو کې په کوپارو کې په يهودو کې په نصاراو کې وجود نه لري خو دا غيوا موضوع آلته ده چې آلته آرام ژوندو خلکو د... د دنیا د فار اختیار کړه او الله جل جلاله هم امداسي قول ده چې کفر او د فار په دنیا او د مسلمانان د فار په اخرت او جنت کې منیر تر اعظم تاسو ته حبيب صاحب څو نظر لري د افغانانو په اړه د افغانانو په هر تزی بسم الله الرحمن الرحیم با سلام او احترام به شما او به همکاران محترم شما او به میهمانان عزیز شریک در بحث ما جناب محترم مولانا صاحب عبد الجبار ستانګزای و محترم جناب دکتر صاحب زمان سانک و همچنان به بیندای نهایت عزیز تلویزیون شمشاد چه در داخل و چه در خارج ببینین جناب علی زای صاحب این سلسله ماجرات ها تنها از حال نیست که سر شروع شده باشه این سلسله مهاجرت ها, ای ها از زمانی آغاز شد که در افغانستان کودتاهای خونبار نظامی به وقوع پیوست و طی کودتاها ها اقتدار نظام ها سقوط کرد و از یکی به دست دیگه تقرار آسل کرد از اون زمان و به دنبال از او, از کودتا ها و استقرار نظام های جدید انتقام جویی ها آغاز شد یک, یک گروه مسلط و سرنوشت مردم افغانستان بالای گروه رقیب دیگه خود اینا حس به خاطر حس انتقامجوی شروع کردن به دشمنی و به دستگیری ها و کسایی که رفتن کلشان به خاطر انتخاب.: یک, اده یک اده وقتی کمی آغاز شد این سلسله ها آغاز شد به دنبال از او شکنجه ها و ظلم و این این, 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 این جفاها صورت گرفت دستگیری ها و کشتار و شکنجه ها و در کنار این مسئله که به اثر این زیادی به اثر ظلم و ستم و جفا و به اصطلاح این بیدادگری های بعض نظام های کودتایی اونا اجرت کردن از افغانستان برآمدن یک یکی هم اینا به اصطلاح به خاطر ای, ای که, باید برن در, در کشورهای غربی و اروپایی کشورهای بیرونی برن زندگیشان بهتر شود زندگیشان سر سامان پیدا کنه زندگیشان رونق بگرم ولی من باورمند هستم جناب علی زیسیب که اکثریتی از های عزیز ما که در بیرون رفتن اکثریتشان قلب رو روانشان به حال وطنشان می به یاد وطنشان می من ما باورمند هستم هایی که وطن خود دوست دارن چرا در روز سخت بیشتر افغان ها کوشش میکنن که وطن خود ایلا ولا جناب سانک زی سری به عقیده که به اساس عقیده و ایمان بگویم امی که حب وطن میگن کسی که نسبت به وطن خود عشق داره کسی که نسبت به وطن خود محبت داره کسی که نسبت به وطن خود احساس مسئولیت های مثل رسالت اسلامی و میهنی و قرآنی و ملی میکنن سایه میورزن تا در بدترین شرایط قرار بگیره ولی وطن خودت ترک نکنه مثل من تو و امثال ما و شما کسی که راستی هم نسبت به وطن علاقه داره کسی نسبت به مادر وطن محبت داره کسی که ای که مسئولیت های انسانی و اسلامی و قرآنی خودت درکنه در قبال وطن و در قبال مردم خود هیچگاه وطن خودت ترک نمیکنه به خاطر چیست تا سب. این مشکلات اکثر کشور های دنیا دیدن این مشکلات ها آمدن یعنی کودتاها صورت گرفتن این تغییرات به وجود آمدن نظام به وجود آمد که اونها خواستن از رقوای خود انتقام بجویم ولی حتی که که بودم که مورد تجاوز قرار داده مثلا افغانستان کسایی که در روز بعد وطن خدایلا ایلا یعنی اونا وطن دوست نیستن؟ خب ما ما و وطنان عزیز ما که اگر مشکلات سیاسی نداشته باشه بالایشان فشارهای سیاسی بالایشان نبوده باشه یعنی مشکلات اقتصادی نداشته باشن ولی خانه و کاشانه و وطن و خودت ترک میکنن و میرن دیگه ما تاسف میکنم واقعا تاسف میکنم واقعا تاسف میکنم که ای وای به حالی جوانای نازنین ما به هزارا هزار به لکها ها بلک ها نازنین این وطن ما در کشورهای اخیار دور و نزدیک رفتن شما باور کنین این, این, این در بدترین شرایط ذلت بار قرار دارن <applause> او دا توهین میشن تقیر میشن یعنی هیچ هیچ مورد مورده احترام مورد استقبال مورد ارزش مورد اهمیت قرار شکل. نمی گیرند این اصل وطن ماست ای زادگاه ماست این مادر وطن ماست این آغوش پر محبت وطن ماست که ما می در آغوش پر محبت وطن خود بتانیم یک زندگی انسانی و یک زندگی واقعا با عزت دنبال کنیم درنولدون کو رو بیا هم بخیر خلاص ستانځای صاحب اصل په افغانستان کې انساني کرامت تامینېږي نه په بهر کې ځیني مثالونه مولانا صاحب وړاندې کول ا د موسا... مولانا صاحب مثالونه درست نه دی غړ دایو صاحب په امریکا کې پاتړ د مثال خلک سپینګریسي مسكين خانه ته ځین نه مسكين خانه ته ندي په خلک سپینګریسي د ګرځیدلونه یې شفخانه مخصوصه او خوش شفخانه کې غوي ځوند کوي چې هغه تنرسانه ورتای غمه خوري دی او راځي ود شپه دا خبره د څه نارځه هرڅه کاری بدون د څه د وقته سر نږدې تاسو انساني کرامت وګوري دوه نفر استادان د دوی مسلمانو یو پونټونه مطالعات سره کړل چې په ر کې د قران اصلي ټکی اغه جکته دی یو انسان دی یو مسلمان انسان اغه را... کړو را... اعمال را... را... سندشکي او په د حضرت رسول اکرم له سنت سره او اه... د متلک تقریبا 450 سو سو سوالونه داسه مطرح کړو په زره ها خلکه په دنیا په ډیرو هوادو کې او ریسنج شوکه په خپل <سؤال> دې په دنیا کې صرف نظر له احساساتو صرف نظر له شوارونو صرف نظر له اډاونه په دنیا کې کوم کوم هيوادو کې د قران او د سنت اوامر خلق زیات عقيقي عملي کوي یعنی څوک کریستیا وایي څوک دروغ نه وایي څوک قران نه کوي څوک انسانانو سره مرسته کوي په دنیا کې اولين هيواد ځه هغه د قران دا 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 او د سنت زیات مطابقت لري د جامعه پسته باندې هغه نیوزیلند ورپسې دنمارکو ورپسې سویډانو ام دغه هوادو نشته دغه د موږ تاسو به وځل خلک چې ورځي او غوته غیګ خلاص کړي کورونی ورته خلاص کړي د مرستو ورسره کوي ډوډۍ ور کوي دا د سوسیال شاره اوسوله سوسیال کوم هیڅ نه ده وخت چې په افغانستان کې د خپل خلکو ته دیمو حکومتونه کارن کوي بورپا په امریکا کې غره پر دوی خلکو ته نو دی غو خاطر دوی د سیده کېګسم مثلا د افغانان خلک د افغانستان په دیوځي څې وطن نه خوکیږي د چا خپل وطن نه خوکیږي تاسو په یوجي کې یو ورستې راکې غد جای سره عادت اخلي خو یا خپل اتفاق اخلي د غو خاطر ز غ کلي کې چې غ کوڅو کې چې ما خا پوړي کړی غو کل کې کل کې ما منډې کړې دي هر هر د دی دیوالو هر پختې را پیات دي ولې نو زخه شوق نه مټلګه غوښ کتسي د خلکانو پرچميانو حکومت دعوته هر چا د دوی د عقیدې طرفدارینه کوله هغه دوی په نظر باندې ارتجاووی دای وستل لغنه ورست چې دا نور غلل هر یو پامتغه رقماند مولانا سیبزینی مسائل وړاندې کړل مثلا زینی اشخاص نمونه واخل څاغه عملن په جګړه کې د اسلامي امارات د ل... اسلامي امارات سره په تقابل کې وو ولنن ګرزي خطرې چاته نهسته مولانا صاحب uh, دي دوه نفر نمونه واڅتله مولانا صاحب دی رسمي عفو اعلان وکړ هغه خبر واڅت اما پوټیټر د بابا نه ډیر خلک لاړل امدغه طالبانو ډیر خلک وځل دي اغه تروس هم روان دي یعنی دوی اغه اغه عف او په رسمي شرف 100 یم موجوده داس خلک افغانستان وځي مثلا دوی وایڅه امریکا اغه ته ځوانان ولې لارسي تاسو امر صدر کڅ خپل ملت په جهل کې و ساتي چې مکتاب په مخه تړو او تر امر سانی پړدات څنګه امر سانی دته دوه کال تیر سو تاسو امر سانی نه ده په جای کړی تاسه عادی اسلامي حکومت تاسه د خلافت تا. خلافت ورسې د حضرت عمر خلافت وګوري چې په غوړه سي حضرت عمر خليفه سو هغه و درته مسلمانانو ته وویل چې ځزه تر غوړه ز پوره تاسې د ما تعقیب وکي د ما پیروي وکي ځزه د خدای او د رسول پیروي کوو یو مسلمانانو ورته ولاړسو واي موږ د خبره منو اماکدس ورځ راغله صیتاده خدای له امره خلاف کار وک زبد پوتو رسم کم یا عمره یعنی عمر څهase پر حایبته سړی وو به هم په دس پښیدا ترتول سکته د خدای لاره نه واوړی زبد پوتو رسم کم مقتدا دوه حالات وو مسلمانانه یو نفر نه پیدا شوی چې هغه څه جرأت پیدا کی چې سنت مسلمانان په ځای کې چې وایي څه ولې په کوم دلیل مسلمانانه میره بڼه وکي چې کوم مهاجرتونه چې شروع سوې دا دي د داوود خان کډتان او روسه شروع سوې دي او د داوود خان کډتا چې کله کمونیسټانو په غو باندې کډتا وکړه دغه کورنۍ شهیدان کړل نو روسه له غنه مجاهدینو چې توپک تلاس کړنو هر کس په دې منصب په نام رانی وو په لګون کې بخښاو هغه وخت کې خو طالبانو علماو او لمساجد صرف خلکو ته اسلامي دعوه رسولو انو کومونیستانو په غوښ کې پرچمیانو د غلطي ډېر لکه اشتباه وکول ډېر قوی غلطي وکولاته مسلمانان مبه چابت مونږ وکوه غو به راخست لغه وجنه د خلک مهاجرسو دا یو موضوع دی امروسته کله چې رهبران ور ډیر سره شفقت لروده همدردی لروده جهات دي غیب مقابل کې مجبور سو شروع وکټینو شروع کړه د نن یزوثم په پریходу وزلو مو یا به مونږ نا کاوه یا به وزلو مهاجر لدی جن لاړه حکمت یار صاحب بربانی صاحب سیاب صاحب دا چې لدی جن اجر سو تنظیمونه جوړ کړل نو هر څه پیغام چې کوپاروب ماباين کې د دې او مامن چې کوم اختلافات را پیدا کړل یا و تنظیم کړ یا الاست تنظیم کړوب ماباين د دې مسلمانانو کې مشکل لمغه جای نه شروع سی څه دې اتحاد دې زميټ جامعات تیم د هزب د د پلانایس دا تنظیمونه نواید موږ به ان شاء الله مشکل نه وي او تحریک سوال کې امارت اسلامي تاسو د خلق پرچم یادونه وکړه چې شروع لاغه ځای و کچې رمقایسه کډې خلکو پرچم په وختي افغانان ډیر خارج ته ولاړ کډې مجاهدینو په داخلي حکومت کې چې دوی تنظيمي جګونو نواسوار زه د سوهام جناب محترم چې دې منګه سیاست مداران او همیشا اشتباکه کړي دا, دا اختلافات دوی کړې دي دادي دا دا دوی د دو پاره د افغانستان د فارم ډیر غټ ضرر وو د ملک د پاره او د مسلمانانو دو د پاره دوی باید د اشتباها نوې کړي زه دا فکر کوم چې دی داوود او دی ظاهر په حکم خلک د مزدورۍ لپاره سعودي او ایران دی وتل ولې چې منګ وطن معدانه ډاک د منګ وطن ټول ټول نفط او لنقرو لتیلا دا و ډاک د من خلک یا ایران ته مزدورۍ تزي یا سعودي تزي خارج تزي دا د منګ د سیاست مدارونو کمزوري ده کدي منګ سیاست مدارونو دا کمزوري نه وای کړې او خلکو ته کار پیدا کړي وای خلق په مختلفو کارو باندې وروزي لیوای صنعت مخته وړای وای, وای. د منګا ملک د څه نه خرابیدا اوس هم زه ټول افغانان ته باندې دا اواز کوم او دا ورته هم سي لیز د خدای ومني صنعت ډیر کوي او په صنعت باندې دونه مالیا مګ د بیرونه کوم شای راځي هغه من ته ارزانه تماميږي نظر لهغه مال نتي منګا په افغانستان کې سادرو دا یو موضوع دویم موضوع د منګا داده چې محترمه د منګا خلک سي دي کو شش کئصه بل چرته لار سي الته خمس دوری وکاپ خپل وطن کغه مزدوریونه کازه د درته وانس په الته یو کا شپړه ساته کار کئ کدا شپړه سات ساته کار دغه دمو افغان روح په دی جاي کی و کی دیم خپل ځان لپاره به څونه نفقه پیدا کړي خپل ګوندې لپاره به څونه په نفقه پیدا کړي خپل ملک لپاره به څونه خدمتې سي الته په صاد مونږه کار کئ دلته خپل کور کارو مکواب خپل کور تام لار څل خپل خپلوان سره خوشاله زندگی مکواب دا بل موضوع بل موضوع داسې جناب الیزا صاحب کوپارو دا مشکل ستکه لغزوې فکری ولولې او غوی تاسې موسسات راخوسی کړی دي چې و 300 مليون ډالر راځي دا ماته وړه غړی ورز راکې چې زه اوسه په وغه زوم چې بیا بل میاس بیا 300 مليون ډالر راسي بیا مې په غزو ودي بیا 300 مليون ډالر راسي بیا مې په غزو ودي په دې 300 مليون ډالر او کدی بنیادی کار کړه واي په دې ځای کې فابریکه مخه ته کړه واي د منګ برق جوړ کړه واي د منګ صنعتي جوړ کټ جوړی کړه واي د منګ نفتی رايست دي وای د منګ د نفټو د فاره او فابریکا جوړ کړه واي منګ ته بندونه جوړ کړه د دې نه اشخاص او نمونه واخلل چې دوی دلته ژوند کوي ارامه هم ډاکټر سیب زمان ویل چې لغن الله اندی خلق ختار کړي زه زه داسې وایم جناب ډاکټر صاحب زمان ته زه دا وایم او محترم اوریدونکو ته زه دا وایم چې ګوره په غوښ کې به کمونستانو د منځ په نامه خلق نیول او یا زر نه پر په پلي چرخي کې بندیانو بیا کله چې استاد ربانی ودي حکمت یار صاحب مشکلات پیدا سو په خپل مابینو کې همدې سی بندیان نرو بیا دي بیا چې کله یې کرزی صاحب حکومت راغی د طالب ودي ملا په نامه ګور ډیر خلق په بندیان کړي ګوره نه دي ملا عمر صاحب زوی ملا محمد یاقوب سر باندې او نه مولا محمد حسن اخون هغه خپل جهاد کا او پسنگرونه کې خ덜 ته غریب وو دي غرباز او ټول رانی ولي وو په دې پونی چرخي کې اچولې وو په باکګراوند کې اچولې وو چا به سيګيره لګ وګ داوله موټر به حرکت تر کېته طالب او متحد مجاهد یا غا ټول پونی چرخي ته وړي وو څوکې شهیدان کړه څوکې و اهل څوکې لغاتو مشکلات سره مخ کړه د خلکو په خیراتو باندې بمبارونه وسو دي خلکو په ودو باندې بمبارونه وسو په شپخانو باندې بمبارونه وسو اشغالګر راغلي وو وطن اشغال کړه نو خلق مجبور او د غוף مقابل کې ګوره و جنگل همداغه خلق چې څوک جنگیدل د مقابل د امارات اسلامي کې طالبانو کې چې کله عفر اغله دول آزاد څو زوایم چې دا دوا کال کومه په بازار غلي افغانستان کې دا په اصل وختو کولو کې داسې سم نه وره غلي ګوره واقعیت به سره وای او استاذ ناس دا ک هر په بازار غلي بل په نومي خلق بنديان کړي او وس طالبان صرف او صرف هغه خلک نیسي چې خپل حقوق یو چا مانیول لري یعنی غلا کړي یا مثلا خدای نه خواسته ازنا کړي یا یو بل کار کړي یا خپل چرخی طبيعي په سیاسي نگاه باندې هیڅوک نه دی بولي نو فدی له هاس باندې کوم ماجر ورونه چې اوس دی اول خوده منګه دا غوښتش چې د الله دی رضا په خاطر د خپل وطن نفرېږي راځي چې د تا وطن په ګډه آباد کوو په خارچ کې کوم ماجر ورونه وسیږي هغه د امبانان او طلاس ورکا راځي همدام احمد زمان صاحب دراسي زبر ټوله افغانستان کې وګرځوم مخه موټر کې به کېنم چې څوک غیر خې دی غیره پاره څه مشکل نهسته که څوک په دولت کې کار کوي غیره پاره نهسته د مونږ په اداراتو کې تاسو وګرځي دا خپل تلویزیون درسره واخلی کامری سی ا مولایان دی دي ک سابقې د جمهوریت سره دی په دې له حبنده منګه بایات خپل وطن آباد کوو دا دې مونږ تاسو وطن د مونږ تاسو حق لري بایات په هېڅ صورت کې ونه وزو پرونی یو ډاکټر صاحب امرخیل نجيب ورته وای غیلی چې ځې خلکان وخت کې م دلتوم د جامعیت وخت کې م دلتوم جمهوریت وخت کې م دلتوم طالبان وخت کې م دلتوم اوسېګم او ټول وخت م په دې حکومتو کې کار کړي خو خپل وطن نه وزم سیارې تمړنه م یم د خپل وطن کې خدمت نه کوي زو ان سي هر ابوان مونږ اوم ده سنيت ولر اوسب منګه باید په خپل وطن کې هم خدمات وکاو او هم خپل ورورولي وکاو دغه کوم مامور سره څه ما اختلافات لرود زپ غرو کې ومنه هغه مامور د ما په څنګ کې ناسته درنولدونکو دا ملرو بیا هم په خیر خلاص حبيب صاحب دوه دلیل وړاندې کیږي لدی خو په وار وردا خبر استوي چې هیڅ چاته خطر نست په افغانستان کې ټوله اړخونه وس کولې سياره مژوند بوللي دي لبل خو چې ځيني افغانان زی دي بانديږي لوی شرط هم دغه چې موږ له خطر سره مخ یوځکې ځو بهرته تاسو هملاً وجود لري کوم یو درسته به من جناب علي زئیصه هميال تاجای چې ما معلومات درم په صفته یو تحلیلگر بزاره هزار افغاني اولادي وطن کې راستن هیچ کدامشان با کدام مشکل سیاسی یا خطر سیاسی مواجه نبودند. اکثریت قاتیشان ولی رفتن به خاطری که برن امریکا برن کانادا برن آلمان برن اروپا برن یک سو برن دگه سو برن یک زندگی پر زرق برق رو بدست بیارن ببینین اما دلیل نیست که ما در خطر هستیم خوب چطور باید برای خود کیز جور کنن چطور برای خود کیز جور کنن ببین چه که ایان چه حاجت به بیان بله من می در زمان جمهوریت اون شما خود شاهد بودین در طول 20 سال مدمی رسانه ها می درخشیدم. علی نظام هم وقت هم علی ظلم و ستم و بیادالتی و حق تلافی و خیانت و چور چپاول بعض زمامداران هم انتقاد میکردم بسیار با قاطیت انتقاد میکردم بسیار با سراحت انتقاد میکردم حتی نامهایشان ها میگرفتم در ولی جنگ هم نفی میکردم جنگ هم اینجا کشتار مردم مظلومی افغانستان هم ما به سام محکوم میکردم ولی فقط چیزی که میگفتم میگفتم باید سال باید سال ازو زمان من به صلاح خطاب میکردم به رهبرای محترم امارت اسلامی افغانستان که که شما اگر این خواهان حکومت اسلامی هستین تحقق شریعت غرای محمدی هستن اکثریت قاطع مردم افغانستان با شما هم نظر است به خاطر که مردم افغانستان به خاطر تحقق یک حکومت اصیل اسلامی و خاطر تحقق شریعت غرای محمدی به ضد شوروی ها جهاد کردن دو میلیون شهید دادن قربانی ها دادن چارده سال پانزه سال کو کو که ما هم در جمله شان بودم علی شوروی و همچنان عمال شوروی مقاومت کردن جهاد کردن به خاطر اسلام بود به خاطر قرآن بود به خاطر تحقق شریعت غرای محمدی بود آل شما هم جنگ بس کنین از طریق مذاکره اینمی که شما حکومت اسلامی میخواین تحقق شریعت غرای محمدی میخواین اکثریت قاطع مردم افغانستان با شما ام نظر است امی آلمی های ما در آرشیف تلویزیون و در آرشیف تلویزیون هم هست که میگفتم که جنگ بس کنین جنگ گزینه قرار نتین انتقاد میکردم ولی امروز علا انتقاد امروز و وقت که زمانی که تغییرات به وجود آمد امو روزی که امارت اسلامی به شکل مسالمت آمیز داخل شهر کابل شد دمی تلویزیون با صحبت میکردم دمی تلویزیون صحبت میکردم و گفتم خدا را شکر که اگر تغییر یا محمد کابل و ایران نشد کابل دستخوش جنگ قرار نگرفت کابل تومه آتش جنگ قرار نگرفت کابل به اصطلاح این این در کابل درگیری صورت نگرفت مردم متضرر نشد امارت اسلامی میگه به کس خطر نیست طرف مقابل یا کسایی که به خارج میرن میگن زندگی ما به خطر است آیا برای شما کس خطر متوجه ساخت ابدا تا به امروز ابدا ابدا ما مشکلات را ندیدیم مشکلات را من احساس نکردیم علا رغم از که من یک تعلیمگر بودم در طول 18 سال گذشته این بعد از این دو سال که امارت آمد که از 20 سال میشه کمو وقت آمد و ایسالا به هیچ یک 10 سال قبل به عیسی تلگر در رسانه ها میدوری خشیده موضوع پیدا میکردم مالا دو سال میشه چی برخورد که میشه با خود تایید بسار برخورد نیک بسار برخورد خوب از طرف مسئولین امارت اسلامی نیروهای امنیتی امارت اسلامی اتا مره که میبینن دمی موترها که میبینن یا دمی دینمی چک پاینت ها که میبینن سلام میتن بسار برخورد نیک میکنن اتا از خاطر معینم و موترم نمیکنن میگن بریم استاد از این موتر ای تلگر سبده ای موتر است ای تلگر بسار خود برین بفرماین بخ... برین به خدا سپرده میتانه زمانه که خطر نیست و اینجا در کیس خود نشته میکنه که ما به خطر مواجه استیم چی گونه تعریف میکنین دیده؟ خو این خو یک چیز به خدمت شما توانش به کی میرسه؟ توانش به کشور ما کشور ما را یا با مشکل مواجه میشه ای اولادی وطن فرزندای وطن تحصیل یافته های وطن تحصیل کرده های وطن کادرای از وطن اه... وقتی که میره خوصد... طبعا ضرر به این وطن رهبرای محترم امارت اسلامی افغانستان این خواهش است که هر زودتر هر زودتر در به مکاتب از بالاتر از صنف ششمه بر روی دخترای محروم و نازنین از این ای سرزمین باز کنین تا این دخترای وطن به تحصیلات خود ادامه بده اما شما یک کار بکنین که چیزی که قرآن میگه چیزی که شریعت قرای محمدی میگه چیزی که حدیث نبوی میگه در قسمت ایجاب و در قسمت شرا ادامه شرایط یا مهیا ساختن شرایط اسلامی برای ادامه تحصیل خواهران ما چه در مکاتب و چه در پامتونا امیر هر چیزی تر مهیا کنین به خاطر از که زعیم محترم امارت اسلامی افغانستان محترم مولوی صاحب عیبت الله آخونزاده هم فرمان صادر کرده که هر چیزی زمین زمینه ادامه تحصیل برای دخترای وطن را آماده کنید مطابق حکم شریعت قرای محمدی اما م... اما میکانیزما را جور کن اما اینجا یک مقدار وزارتای محترم معارف و وزارتای محترم تحصیلات عالی امارت اسلامی اینجا سلنگاری میکنن باید هر زودتر به اساس فرمان زهیم محترم امارت اسلامی هر چیز زودتر این شرایط معیا کنن دخترای وطن چې در مکاکه ورچې در پنتونا و تحصیلات خو ادامه مېفتل تا انمي موجوده سلسله ماجراتا بخاطر ادامه تحصیل د موږ د ښځو در بیړون از کشر نشن درنلدون کو دملرو بیا هم بخير خلاص ستانګزای سیبال ته په خارج کې د افغانانو جوان د خوشالي جوان د او کډې مجبوریت په اقام مطالعات کې سی نیوزیلند او ډنمارک سویدان اول او دومره درن کېږي افغانستان په کې یو 155 تمو هغه هم په دغه معیارونه بنسې واس دلته شاورونه ورکول کېږي د اسلام د قران د سنت د عمقه قران په معیار او دغه سنت په معیار باندې افغانستان یو 155 تمو اوس د تاﻧقض څه زوینم په دې کېده څه لایوخه وایي چې خلک د دې په خاطر چې امریکا ته اللي بلې خونه وایي چې افغانستان کې قراري ده د څنګه قراري دسه فرس ککځه اولادونه لرم لوراني هغه د دې په خاطر چې خځې پیدا سوي دا جرم د دې په خاطر چې خځې دي, دي, دي مکتب ته نه سي تللي دوی وایي چې امیرالمومنین فرمان ورکوي د امریکا د چې تاسو مکتبونه خلاص کړئ نو مکتبونه په خو کوم جدیدیغه مکتبو د شریعت مطابق نه وو کومون جنو په افغانستان کې جنونه نه په ممسر سره حجاب نه درلوده حجاب او مکتب او تحصیل او اویو په سره کې معلمانه د مکتبور ټول خدمتوي هرشي وو دسی نه وو چې دوی واس نو اختراکی ته غته دوی دوه کال نور غوړي یا امرسانی پوردي هغه ته او شیو چې کار کوي هغه هیڅ مشکل نه پکې دوی ولې مخو تړله موږ خدانه وایي چې دوی نه وې دي جوړ کې نصاب دي جوړ کې نه خلکو ټول په حجاب درس خځو د ښځو کار په وزارت خانو کې منیک د حکومت په ادارو کې نس کې ولای د ښځو د امغو ښځو د زیاتو میړونو یورونو یا نارینه امرسوي په همدغه جنگو کې د ډېر سلوک کال په افغانستان کې بے سرپرسته پاتوي اوس اغاصر پر بے سرپرستی مخاته بیکاری بل خاطر دلته انتقاد دا چې خپل خارجان یا نړیوال دلته تبلیغ کې چې باید افغانان وادارəsi چولارسي نه دا دغه غلط خبر نه زه ک سویدنی په افغانستان کې په سویدنی تبلیغ کې خمه نه دا ورېدلې طاسو وايي خپل حکومت مو پلاس کې د اداره مو پلاس کې تاسو په پکتو فارسی او د اسلام په ژبه تبلیغ کوي ول نه پاتې کیږي د دې په خاطر چې په عمل او په کردار کې تفاوت ده هغه بیره خلکو اوریدلې و د غل خطر سي ماز دا وارس طالبان رغلل څوک په ورسي یوخته څوک په دروازه وتل افغانستان څوک پیاده څوک په خاپوړو وتل تروس پوري دا نه دي چې د خلڅانو پرچميان او د نور په وختو کې نتلی په رټن او سبس په دغه 2 کاله موده کې د افغانستان له په یو نامه اسلامي حکومت نه خلک وته دي افغانستان په تاریخ کې موفق کم د دنیا په تاریخ کې به له اسلامي نظام نه څوک نه وته مېرباني وکيتر په 2 کلو ي... جناب محترم زبده سيد درتو يم سي پیران کې خو ځو تعلیم هم ست خویران ولې تختي او الدپاناویا خلی په سوریه کې خوده خزو تعلیم ستل سوریه نه ولی زی په سعودي له خپل کده خایستا ملک دا اسلامي ملک دا او په غځای کې خزو تعلیم هم ستہ و خلقیږي په اروپا او په امریکا په دیږي چې مهاجرت کوي دا به الله دوی ته مقرره کړی چې دوی په اخري خاتمه جوړي کبه نه جوړه دا خو نه ما ته معلوم نه وای پتیره دوه کلو کې څومره م... افغانان شتلی په تاریخ د افغانستان زه د سویم چې د افغانانو د فارا منګه بیا د کار زمينه مسايده کو دا واقعیت چې د افغانان د فارا کار پیدا کوي سړی چې مسکینی اول خو مسک با افغانستان کې په قران ستو خدونه په قران به ان شاء الله نه یې چې هغه ولګینمړسی دویم موضوع دا ده چې هر افغان په خپل حکومت باندې په خپل د امارات باندې دا حق لري چې غته موږ ډوډۍ وراسو یو کازه زته ولا یو کرتنخ اخلم زمي خوږي خدایي چې هغه څوک تنخانې لري هغه بچي کوي چې یو کار باید خلک وته زمينه مسایید چې خلک کار وکاني او کار په کومهخه منګه ورته پیدا کول سپغه وخت چې دي منګه ماجرونه چې وټلي ول د افغانستان پیسې ستلي دي وړي دي خارج کې اкаўټونه جوړ کړی دي چې هغه د منګه پیسې پر تراوړي د منګه پیسې خو په دې ځای کې دي ټول او خلګوړي او تجار مثلا 10000 دولار لري 10000 دولار پاکستان ته وړي یای یاران ته وړي دی یای ترکیه ته وړي یای سعودي او دبي ته وړي دی زو هم کدي منګه هغه ماجر نه من ته لاس را کاندي منګه هم د موسساتو لپاره نخلاصي ګوهم دي خارج لپاره نخلاصي ګوهم هم د مشکل نخلاصي ګوهم منګه مشکل څخه پیدا کړی سرمایه‌دارانو د مو پیدا کړو په منگا... موضوع وړاندې سولوي مثلا ک ځیني افغانان زی ایلاتي هم دغه چې اولادونه خصن لورانی درس نسی ویل دا خو به خدای پاک آئنده کې خلاص academies خونه د دا ټول خلکو سم تعلیم تزي اسلامي مدرسې درګر د شروع دي د خلکو په چان مساجد تزي مدرسو تزي دې بین اسټیټونو عدد خلاصې ویلي 1200 انستټیټ وزارت سیاتي می خلاص کړی دي دا مشکل به معاله الله دی شریعت په چوکاټ کې خلاص کاندي د دې امیرالمؤمنین امر دا خلک ورته اطاعت لري او دا مشکلات به الله تعالی او راس په راس حل کیږي زه د سويام جناب محترم چې مونږه مهاجر ورونه چې په خارج کې دي په ایران کې دي په پاکستان کې دي هغه بیرته راس خپل وطن ته او خپل وطن کې خپل وطن کې خپل فابریکي جوړ کړي خپل صنعت او خپل کورونه جوړ کاندي د مونږه وطن خپل آبادی حکومت د منګه په مرتي اسلامي د منګه په شرعي چاو کاټ کې دا حق لري چې هر مسلمان هر افغان هر مسكين ته یو د کار زمينه مسايده کوي او د کار زمينه سره کوم مساې چې دوی یو کمیسون جوړ کاله تجاران نه له وزارت اقتصاد مهاجرینو او همدارنګ وزارت صنعت دا ټول یو کمیسون جوړ کاندي او ماجر ته دعوت ورکانسل تراسي ګور جناب علي صاحب ستا یو سفارت ته ځي خارجي سفارت ته سواتدي ترکیه سفارت ته لاړسه تبه ویزا اخلي الټه آتشای تجارتی نوستي هغه درته وایي چې ما سره د 15 دخه کې کیني چې ور سره کې ماستي استیتانه قزا کوي سدل ته تجارت من په ترکیه کې ورته ضمانه د کار مساعدو هر امکانات ورکو پاسپورت تر کو کو څو کېو لګ ډالر راوړي کور واخلي غته د ډیرګر د پاسپورت ورکه من غنلی دا غا تجارتی اتیشي وله دا کار نسیکولای وله پرې کې خدمت <متحدث> نکې دا چې درې زره دوه زره پنځه زره ډالر یو دیپلوماته اخلي د ما په دې دیپلوماته باندې دا غا غدې سټاسو سي لارسې آل تا غا تجاران را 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 و غړي برته اول خارجي تجاران بیا داخلي تجاران بیا نور نړيتا مهرباني وکړئ ډاکټر سه مګه د موضوع د مولوي سبي شرورتو کړ چې مګه مدرسې خلاصې کړې دي تاسو مدرسې خلاصې کوي خلاص کړ چې خلک څه شي وکي خو کڅوک دین تعقیب علم منځ کې عبادت کې اخو د بنده او د خدای ترمنځ ده تاسو مدرسې خلاصې کړې دي پونټونه مرته تړل دي نرسان نلرو ډاکټرانو نلرو اغه تب قارین اغه په تلاوت کول باندې د چات صحت تاسو روغه ولایسي اغه استعدادونه چې اغه په وطن په آبادی دی غ مخم تړلید لاسته مو د غرب او د تاسو پیسو لا د کفارو د لاس ټکنالوژي ده د یو په موټر کې زغلی د یو په ټلیفون کې زغلی د پهغه اغه به غو درته جوړي همغه چې تاسو تعلیم تحصیل ته نه پریدی اغه د خپل تعلیم ترلاسه کولو خاطر اغه ډیر لافغانستان راوځي اولادونه راوځي لرونه راوځي چې جمهوریت په وخت کې تاسې په دې جمهوریت په وخت کې د دې و چې د جمهوریت په وخت کې ډیر زیات خلک خارج تلاړه تاسې تاسې دا ورته دي او جناب محترم بلددی ستانیزه بلددی چې جمهوریت په وخت څومره خارج تلل په وخت کې خوده خزو مكتبونه دلته ولیدله دا هرته چې څوک هم خلک زیات دي دوی خپل شخصي نظر د چيزي او روان دي او دا دوی د فرهنګ غټنه کې التهم دوی په تکلیف باندې په زحمت کې منګه تاسو کوشش وکئ چې من خپل افغان مهاجر ورونه بیر تراو د ما خپل <سؤال> نظر داده د ما دا نظر نه لچې <سؤال> دلته کډیم موږ ماجرونه راسي غره یو موضوع په پاکستان په پاکستان میره باندې ډاکټر جناب محترم زیده یو موضوع درته وایم زو عم سيدي ورځي به 415 سونه کړو مړي کورو ترات له اوس غره څومره آرامي ده په دغه آرامي خو موږ او تاسو باید ستانګزا سپ شکرو باسو چې په پاکستان کې تراسي ل تورخم نه حرکت وي کې او تر سپین بولدا کټات څوک څونه وي دغه آرامي خو غره ته باید و منې دا یو موضوع اسلامي نظام نه ته مخالفنه اسلامي نظام په تم زو هم غوخته ته به يم غواړي اسلامي نظامم وړاندې د مېنګ یو مشکل اقتصادي دا هغه هم الحمدلله په حل کې دوه باندې دا شپاور از هله کار دا مو زو په خدای حل کومه منګه من دعا وکوتاسې د ډاکټر سي پلانډي وای چې به وخت پاترسې مولوی صاحب خبر پامدغه کړه چې په درسته په خام مل افغانستان خلک وتل دا ما په دې وخت کې د تاسل راتګ نمخ کې ووتل زیات ووتل د دې په خاطر څه غونه بیرم د خلکو په زینو کې اچولې و تاسر راتللې او غو حکومت څه تاسې څه فکر کوي چې دوی ستاله مخ کې کابل عف... څنګه یو یو ويرانه وو له غنه چې جوړسو په غوي ابادو تاسې سره کوم وړاندولو غوي ابادو تاسې شفخانی بمباران کولې غوي ابادو تاسې مکتبونه غره جنګ دغه خوښ غره سره جنگ او غره د تسې اشغال مو فهمه فهم دي اشغالګر او مخالفې منګم غره دي هر چا ملک چې څوک اشغالوني سي امریکان مورټل ډالر سره چراغلي او پڅان کې کلشنکو پر سره و پڅان کې تو پر سره او پڅان کې تیاری ور سره وی جنا비스 تنظیم ځای سره من منګي بمبارولو منګو تا نه اشغال تاسو نه به په انګريزانو سره هم درس جنګ کړی وو رسانو سره هم موک او امریکا سره هم که ته وروسته ګوره دا دوا کال څومره امن من غوړا وسته دا کوم غوړانه ولې خوځم من غوړانه وو من غو وس ولی نورانو درګار د طالبان کوشش کوي سره کونه په خې ترسه او ځې قندهار سرک شروع ده د ننګرهار سرک شروع ده جناب دلته درګار دا کار کې څونه شاروالی کار کې الیزه سپداغه تاسو د افغانستان خلقونه پښتنه و کی نوغه وخت ک چې من غوړانه ودي امریکایي ټنګ د پاره مروانه ودي امریکایي تاس اما ما میگم که فعلا امارت اسلامی بسیار باصراحت مسئولین و دستندرکاران امور مختلف سرعت کار میکنن ولی بله ما عرف جناب مولوی سطانگزی عبدالجبار سطانگزی ما تایید میکنم عملا ما خودمی داخل هستیم میبینیم کار میکنن در کابل کار میکنن در دیگه شهرهای عمومی کار میکنن کارهای به اصطلاح ساختمانی آغاز یافته یعنی عطا پروژه‌های های پروژه های هم اقتصادی را امارت اسلامی مسئولین امارت اسلامی بخش های مختلف امارت اسلامی روی دست گرفتن کار روان است و بسار با روان از سابق در 20 سال جمهوریت پروژه ها را که وقت برای آن انداختن او پروژه دزدی میشد، خیانت میشد، اختلاس میشد دست به دست می اون پروژه ها به بس، اصطلاح شما باور بکنید که اون پروژه که در زمان در زمان امارت, امارت، جمهوریت که ما ما بودیم حضور داشتیم می دیدیم. دست به دست میشدن دست پنجم دست ششم در دست ششم این موادش با کلی به کیفیت شش مواد یا چهار مواد از بین میرفتن اون ها حالا حالا عملا کار میکنن اصولا کار میکنن واقعا مسئولانه صادقانه مخلصانه رسالت مندانه همین مردم کار میکنن خب فقط یک خواهش شما یک آرزوی از رهبرای محترم امارت اسلامی است که فقط و فقط این, این, امی این امی در به مکاتبه برای دخترای وطن باز کنیم اما چیزی که شریعت میگه ما کل ما مسلمان هستیم وطن ما مردم همه مسلمان هستند شما باور کنید علی زئی امی اهل ولود و اهل سک ما خواهان نمیستن که فقط دروازه های مکاتب برای دخترانشان باز شوند هر قسم که شریعت حکم میکنه قرآن حکم میکنه دخترانشان مبارد. ملابس با نوم ایجاب است با شرایط است دارین به افغانایی که در خارج هستن یا میرن از افغانستان ما می به افغانایی که میخواین خب اونایی که در خارج هستن ما از خداوند برشان سیتمندی آرامی و عزت آبرو برشان آرزو میکنیم در یک این یک چیز ما با آقای دکتر سبستانگزای موافق هستم که اکثریت افغانایی که در در خارج هستن اکثریتشان کوشش کنن عقاید خدا ایمان خدا حفظ کنن واقعا نسبت به عقاید ایمان خود عشق دارند ولی چرا ما گردن خدا بسته کنیم ولی اکثریت افغانای ما در, در خارج هم وطن خدا دوست دارند هم مردم خدا دوست دارند هم قلب رو روانشان به یاد وطن میتفه و هم عقیده و ایمان خدا حفظ کردن اما, اما, اما برادرایی که یا خواهرای که اگر مشکلات برشان کدام مشکلات از نقطه نظر سیاسی مستولی نیست لطفا وطن خود را ترک نکنند وطن خود به نگذارند به خارج از وطن خود آواره نسازند در ملک اغیار خود آواره نسازند اما ما امیدوارم اکثریت فامیل هایی که میخواهند از وطن برایند به خاطر اینکه که دخترایشان از تحصیل از ادامي تحصیل باز ماندن سر به خاطر دښترانو شوم او یگدي هم یگدي هم به خاطر مشكلات اقتصادي درنول دونکو تاوده باسون پرم دې ځای پايته رسید چې مولاوري دل دې ملمنو نظر خوشاله وشه لر دې دل موننه نا